شهر الله المحرم محرم د اسلامي کال اولنې میاشت ده دي ته وی المحرم المحرم ورته ولي وی د لغت علما کرام لیکي و انما سمي محرما لانهم كانوا يحرمون القتال فيه عربو با دی میاشت محرم زکویل او پخوان پا دی نم مشهور دا چا غیبا پا دی که جنگ کول حرام گرنل قتال بے پا دی که حرام گرنل و اللہ رب العالمینم سلور میاشت چکم دا حرمت ذکر کردی دی پا قرآن کی نو پا حدیث کی نبی علیہ السلام فرمائی یو پاگی که محرم دے او دی تا شهر اللہ ویلے شوید اللہ میاشت ولی میاشت دا اللہ دی خودی تا اضافتی تشریفی و ادا دی دا شرافت دا وجنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی افضل الصیام بعد شهر رمضان صیام شهر اللہ المحرم دا رمضان دا فرض میاشت و نباد دا رمضان دا فرض روجو نباد غور روجی نفلی اغد رمضان دی محرم روجی دی چپ دی میاش کی انسان نفلی روجی ونی سی دی جہالت دلاسا مسلمانان لخ پکارو چی ماحول داسی وی چی روجی نی ولی مسلمانان راغ دی جہالت دلاسا دی کافر و پیخی شروک للارو کی سبیلو نو لگو ولی پر طول گرمائی کی بچا لی یو گوٹ سادو بناور کئی پر دیو رضوی کی بیدزان نا دا بزرگ زوی جو کڑی دا دروغ بزرگی او پلار کی بیسبیلو نلگی ولی او شربتون با تقسیمائی او بیا با پی نم گدی چی دا خو دا حسین رضوی لانہو کو نم نظر دے نو نظر دا غیر اللہ پر نم کو حرام دے دا خو دا خنزیر دا وقی نم دیر پلیت تے مسلمان او مومن خدا دا سر اسکی ندس شربت دا خدا اللہ پر نم ندے دا تا بلا ورز ولی نا ورکے چی با دی ورزو کی ورکے معلوم شو چی مقصد دی بدل لے مقصد دی دا اللہ رضا ندے دا اللہ رضا کستا مقصد دی نور کلا بمتا دا سادو بخل کلا ورکا ولی که شربت دی نا ورکا ولی او پا دی ورزو کی تکڑا شوی شربتو نا ورکے دا شربتو ناز نزمان پیغمبر ویلی و نا قرآن ویلی نا پا قرآن کشتا نا پا حدیث کشتا زمان نبی چی کم کمپلیٹ دین من تبریخ پائی که دا خبری نیشت پا کمپلیٹ گی دین که دا دی چه صدقه ار وقتی کوا یو ورز او شپا و اوقات بور لنا خاص که هر وقتی خیرات کوا صدقه کوا خو که پا کمزه که مشرکان یو کار که نو داغی دا مشابهت دا وجنه بیتا پا آغا ورزو که نکه زکر دا مشرکان سر مشابهت رازیستا نو دا مشرک سر مشابهت هم ناروا ده اگر کتب یو کار دا اللہ دا پارکی او دا اللہ پا نم بیکه خوچون کی پا دی ورزو کی مشرکانی دا چا پنوم کئی دا اللہ نا غیر دا بل چا پنومی کئی نستا پا بارکی با خلق داوی چی مڑا دم لکا چی دا مغفلانی سے پنوم کڑے نو دی وجہ نا صد للذریع علماء وی چی پا یوزے کی مشرکانی یو کار کئی او غیر دا غیر اللہ پنوم کئی تب علتا دا اللہ پنوم ام نکے دا زما جذبات ندی دا دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث دے صحابی رازی اے دا اللہ نبی ما یو نظر دا اللہ پنو منلے منختا چی زبا پا بوانا مقام کی اوخانا لالوم اوخبا لالوم آیا زدا خپل نظر پورکم او کنا پا دی بوانا مقام کی دا اوخا لالکم کا لالے نکم دا اللہ پنو باندی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا پوستا ہو گورا دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارتا فرمائی ملگری دارا تا ہوا یا مشرکان خو چرته په دی بوانه کې د خپل غیر الله او د بابا او د دربار په نوم چرته او خان مو خان یا چیلی نه لاله خبرې تم سوچ نه دی لکه خبرې ته سوچ کوي دا تا چې کوم ځای کې نظر منلې دی چې دغه ته د الله په نوم او خلالوم دا راته چرته دغه ځای کې مشرکان خو د کوم دربار یا د کوم بابا او د غیر الله په نوم په چرته ذبح نه کوي هغه ورته نه جی وی اس نظر پورا کا مطلب سو کہ مشرکان پا دغزے کی دا غیر اللہ پا نم زبح کی تی علتا دا اللہ پا نمم ویا مکوا ولی زکا مشابہت تی دا مشرکان سر رازی او مشرک سر با مشابہت ام نکے مشرک سر زان یوشان کے نا دا دین بزان ساتی دی سیزنن
قرآن کریم کہ اللہ فرمائی کمیت چی ماول استو ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها اربعة حرم ذالک الدین القیم دا میاشتو حساب دا اللہ پنیز شمار دا میاشتو دولس میاشتو فی کتاب اللہ من دا اللہ پا قانون کی دا اللہ قانون دا مقرر دے چی پا کال کے سو میاش دی دولس او دا با پا نور پا حسابی کر سپگمائی سپگمائی اسلامی میاش دی چاند دیکھ کر اعلان کیا جاتا ہے کہ کل فلا مہینے کی پہلی تاریخ ہے دا اسلامی میاش دی قانون دا دے چی کلا یو کم دیر شو شو او رز دنند یو کم دیر شو بیگال اثر ترسی یو کم دیر شو رکی گی من با بیگال اسپک می گورو کخ کارا شو میاش دیو کم دیر شو شو سبال نوی میاش شروع شو او کخ کارا نشو سبابا مور سر پورا کو سو با پورا کو دیر شو با پورا کو بل ورز با آل رڈی نوی میاش شروع شو زکا اسلامی میاش دیر شو نا نسی ہوا کی گی دیر شو نا ناخوا کی گی دا انگریزی پشان پکی 31 تاریخو نا نہیں او نه پکې 28 تاریخ چې زمونږ فروری کل 28 شي او بعضی میاشت پکې 31 ته رسیږي دا په اسلامي میاشت کې نشي یا به د 29 شو یا به د 30 یو کم دیر شو یا دیر شو په هغه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې ګوره دا سلور میاشت قرآن کې څنګه الله فرمایي کنه چې منها اربعة حرم د قشان د الله نبی فرمایي په دې دولسو کې دا سلور میاشتې د حرمت دي نو نبی علیه السلام د هغې نومونه ذکر کړي په قرآن کې دا نومونه ځکه مونږ وایو چې په قرآن باندې بغیر د حدیث نه پوهېدل څه دي ناممکن دي ته قرآن باندې ډو پوهېږي نه چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث ورسره ملګری نه کړي ته قرآن د الحمد نه شروع کړه او په والناس به ودرې او په قرآن کې الله سوره بقره کې وایي سلور میاشتې د حرمت دي سوره توبه کې وایي سلور میاشتې د حرمت منکر حدیث ته وایي دا سلور میاشتې ماته وخایشه به دا کمې دي دی چې پکې سې اوم اسمان ته وخیجي که نه او جیټ تیار کړي خطۍ خو نه شي خو چې ومخیجي پیدا کولی نه شي دا به ډایرک راځي بخاري به رالي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث نه به راځي هله به په دې ته پوهېږي په هغې کې زما استا نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې په دې سلورو میاشتو کې ثلاث متوالیات درې پرل پسې دي ذو القعدة و ذو الحجة والمحرم ذو القعدة او دینه مخکې میاشت کومه وه ذو الحجة وه چې حج پکې مسلمانانو ادا کړو د اسلامي کال اخري میاشت وه او اوس کومه شروع شوه المحرم دا درې میاشتې پرل پسې دي دا محرم د اسلامي کال پیلنی میاشت او ډیره د خوشحالی میاشت چې خلکو ته د غم میاشت جوړه کړې ده اسلام کې دې ته د غم میاشت نه دی ویلې شوی ته به ماته په قران کې پیدا کی چې دا د غم میاشت ده ته به ماته په حدیث ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کې پیدا کی چې دا د غم میاشت ده بل جمعه به زه په دې منبر توبه وباسم چې غلط شو ما غلطه خبره مې کړې وه ته به ماته دا په قران او په حدیث ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کې ثابت کړې چه دا د غم میاش دا دا د ځان ټکولو میاش دا ان شاء الله را روانه جمعه به کوم دی منبر ز توبه وباسم چاله کا غلطه خبره مې کړو دا خو ګور قران کې مو د غم میاش دا او حدیث کې مو د غم میاش نه بلکې زه درته دا ثابتوم ان شاء الله رستو رته حدیث ویم چې دا د خوشحالی میاش دا او که یو غم پکې راغلم دی نو غم د درې ورځو نه اخوا جایز د درې ورځو نه خو به غمونه نه تازه کې راځي غمونه هم راځي ولې زموږ ستاسو کورونو کې نه راځي داسې په امت مسلمه کې غټ غټ واقعات راغلي د نبی علیه السلام په ژوند کې ډیر دردناک واقعات راغلي دا وروسته چې اوس دې میاشت کې خلک ذکر کوي دا دونه دردناک نه دي لکه د نبی علیه السلام په ژوند کې چې څومره دردناک راغلي تاسو ماته دا وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم کله هغه موقع کال په کال پاغي غم کړی دی کال په کال پاغي نوحي کړی دی ځان یې ټکولی صحابو ته ویلي چې ځان ټکوئ تورې جامې واچوئ دا وکوي دا نه دا زموږ دین نه دی دا به بل دین خو اسلام نه دی زموږ دین او زموږ د خوږ نبی هدایات دا دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ستا خوږ پلار او خوږه مور مړه شي کنه د درې ورځو نه اخوا غمونه تازه کوله نشته نه به نوحي وې نه به مرسیې وې نه به ساندې وې او نه به چې کوم دی نور غلط الفاظ وې بس صبر الله ته البته د خاوند دومره لوی حق دی چې قرآن هم دا وایي او محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم هم وایي
چې خاوند د خزینې مړ شي نو دا خزه با سلور میاشتې او لس ورځې عیدت تیری خاوند له مقام ورکړي خاوند دې لوی مقام او یک نور حکمتونه دي چې هغه موضوع به اوس بدل شي زمانہ که زو ساغه طرف ته زمو داغي تفصيلات کوم الغرض مقصد می داده په دې میاشت کې زما اوستا خوګ نبی صلی الله علیه وسلم اغه مونږ ته کوم هدایت بیان کړی مونږ له پاغي چلی دل پکار دي د ځان نه بل دین جوړول نه دی پکار چې رستو په هندستان کې یو طریقه جوړه شوې ده او په کوپه کې جوړه شوې ده او په بل ځای کې جوړه شوې ده هغه اوس مونږ په دین کې دن نور منډو نه دین کې ځای نشته دی بل چا د خبرو داخله ول الیوم اکملت لکم دینکم د عرفات په میدان کې په نبی علی السلام آیت نازل شو دین مکمل شو مکمل دین کې چې کومه خبرې دي عقب مونو د نبی علی السلام په جون کې دین کمپلیټ شوه دی ما تا او بل تا او بل تا او پیر تا او مولا تا او مفتی تا او بل چاته نه دی پاتې چې موږ په خپل خبرې وردن نه کوو دین کمپلیټ دی کامل دی الیوم اکملت الله اعلان کړی دین مې کامل دین بنس کمی او دی کې بنس زیاتی کمپلیټ وای دیتا کامل ستا کمی ستا د قد مطابق تا جوړ کړو ستا چې کم خپل اغناب دی هغه ته چې کم جوړه نو کدی که څوک یو لږ زیاتې کوي تا کمی سچې نه چې دا خو به زما دغه نه دی دا خو زما دا خو سبل ستی جوړ شو یو لږ زیات شو لاندې زنګ را تاسې او کدی نه څوک یو لږ کټ کی کمی کتی بیا انت نه چې به دا تی سبل سشه جوړ شو کمیس نه دی بیا په خپل لباس کې ته کمی او زیاتې نه برداشت کړي عجیب چې جوراب اخلي د خپې پنا پی اخلي چې کیپ او ټوپۍ اخلي د خپل سر پنا پی اخلي ها بنین چې اخلي د خپل باډای په مناسبت او پنا پی اخلي دا د الله دین داسې بنا پدې چې باندې چا سوېلې نو خلک لګیا دي نو فیسبوک ډک دي نو په فیسبوک کې خبر سره لګیا دي ولې دا به دین فیسبوک دین دی زموږ دین دا دی قران او د دې شرح محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث فیسبوک دین نه دی یوټیوب دین نه دی چې یوټیوب کې وکاس لګیاو په فیسبوک کې وکاس لګیاو فیسبوک کې ډېر خلک لګیاي د قادیانانو مشر په برتانیې کې انګريزانو کې نه ولې اری جمعې خطبه راځي هغه چې توارم ته ظاهره کې ورسې غوړې پړې خسته خبرې کوي ها او د کافر په دې اتفاق د ټول امت علماء کافر دي ځکه زمونږ د نبی ختم نبوت نه مني زمونږ د نبی صلی الله علیه وسلم نه بعد ابو نبوت وسم جاری دی بلو پیغمبر کې دی شنوذ بالله کافر دي منځم کوي قادیانې دا قران هم مخې تک دی او دا غره قبلی ته مونږ کې کعبه مانی ظاهره کې د دین خبرې هم کوي خو نه زمونږ د دین د ایمانیات او د ضرورتیات نه منکر دی نو ځکه ټول امت به متفق دی چې د دوی د اسلام سره څه تعلق نشته دې وجه نه مونږ په اسلام کې خپل خوخه نه چلو په دین کې زما رائے او زما خیال او زما فکر او ستا خیال او ستا رائے نه چلی دا د الله دین دی دا به مونږ په هغه طریقه باندې منو چې څنګه مونږ ته خوږ نبی صلی الله علیه وسلم را رسولې دا الله نبی په عرفات میدان کې چې خطبه صحابو ته ورکول ملګرو ته ګوتې اوچته کړه د شهادت او یې فرمایل اے ملګرو آیا دین می درته ورسوو کنه ټول صحابه کرام درې ځل د الله نبی دا اعلان کړي دین می در ورسوو کنه ملګرو سخمه مې پک پټکړی نه ګواشي تاسو د دې خبرې گواہی تاسو نه اخلمه صحابه کرام به یک زبان ټول وای چې د الله نبی بن تاسو پوره پوره حق ادا کوم ته د دین در رسو نم زمون وړه مسله او نلوې پرې خو دا هر امر ته بیان چې موږ څه قسم سوال کړي دي څه قسم ضرورت راغلي څه قسم خبر راغلي تاسو موږ نه پټ کړي په هر موقع کې تاسو زمونږ راهنمایي کړي دا زما اوستا خوږ نبی صلی الله علیه وسلم اسمان ته دا ګوتو چتای وي اللهم فشهد یا الله گواش یا الله گواش اے الله گواش چې ما دا ستا دین ورسو دین کمپلیټ دی زما محترم نو دا الله نبی فرمایي دا درې میاشتې پرله پسې دي ذوالقعده ذوالحجه تیره میاشت او محرم او بلد حرمت میاشت ورجب مضر الذي او رجب د مزر قبیله دي ترجا رجب ته د مزر قبیله رجب ولې ویل رجب میاشت کلی دا شعبان نه مخ کی د روجې نه د رمضان نه دوه میاشتې مخ کی کمی رجبی بیا شعبان بیا رمضان پښتانه او ته بزرګ میاشت هغه د حرمت میاشت دی ته د مزر یو قبیله د مضر په دوات باندې مضر ورجب مضر د الله نبی فرمایي
الذي بين جمادى وشعبان اگر رجب چې د جمادى الاخرى او د شعبان په مابین کې کوم رجب دی دې تر رجب ته مضر زکوي ټول عربو دا رجب منلو چې د حرمت میاشت خودي مضر قبيله به دې ډیر احترام کوو مضر قبيله ډیر خیال به ورنه ساتلو زکه دان په دینوم باندې د میاش مشهور شو رجب مضر رجب خو بس د مضر دنو مطلب مضر قبيله ډیر خیال ساتي دا سلور میشتی دا دا حرمت میشتی زمان محترم ورم نگور پس دا رمضان نا پا دی محرم کی روجنی ول دا غور روجی دی پا نفلی روجو کی پا کار دارا چی پا دی میاش کی انسان روجی ونیسی اللہ رب العالمین پی حجر ورکی او دا غرنگ دا دی چی کم روجہ دا بیا پا لسم محرم چی غیتا دا عاشوری روجہ ویلے کی گی دا د صد وجننی ولې کی تاسو وختي ما ویل چې دا میاش په اسلام کې په قران او حديث کې څوکم نشي ثابتولې چې دا د غم میاش بلکې زړه ته اوس حديث فهم ان شاء الله چې دا د خوشحالي میاش ته او زما اوستا نبی صلی الله علیه وسلم د لسم محرم روجا د خوشحالي د وجننی ولې کده غم د وجنا ها خوشحالي د وجنا دا غي وجره تر اوسه ويم ان شاء الله دا دومره عظيمه میاش ده او بیا په دې میاش کې دا د عاشوري ورځ د دې دا د دوی وجنن حسین رضی الله عنه واقع خړې رستو راغلي د کربلا او پاره کې 98% خلک دروغ وای دا سچ تاسو وای هو دا د غیب سر راغست سیمپل قصه چې ګورې را ساده او مختصر قصه ده نه د کوپر اسلام جنگ دی چې کوپر اسلام جنگ وې چې حسین رضی الله عنه د کافرو خلاف بازي خلکو د تصور کې ګنده چرته کافرو خلاف jihad لوته و نه دا د بازي منافقانو کوفیانو چې دا اوسې دا نسل ځان ټکې د دې نيكون ورته خطونه لیکلی چې راشه دروغ ورته ویل په دوکې راوغت هغه دوکاغه تفصيلات په تاریخ کې شته او په احادیث کې شته یی مطلب صحابو چې کوم سره نقل کړی په هغه وخت کې داغه مبارک اشته روایت او بیا سره دوکا وکړه ټولته و تختې ده دا همیشه د سي غدار قوم دی د دې ټول تاریخ د سي د غدارای نه ډکله حسین رضی الله عنه سره دوکا وکړه فراډي وکړو او هغه نه د جنگ په نیت تل او نصر ته چرته سه jihad لروان دي خو حسین رضی الله تعالی عنه د دې د خطوط په بنا زی او د دې خبرې تحقیق کې د دې ما ته سلی کړی دي دا صحیح دی او کنه دي د دې د پاره روان او ور سره دوه شولا غدر ور سره وشول ټول ته وتختی دل میدان کې یوازې پرې خو دا ولید هغه ترځوی پرې خو دو مسلم بن عقیل رضی الله عنه هغه شهید شو او هغه نه باندې به د سرم دوه کاو کچرت حسین رضی الله عنه jihad لتلی یا چرتا حسین رضی الله عنه د قتال په نیت للی چې جنگ کوم جنگ کې څوک د غیږی مشمان بوزي زنانه بوزي واړه نه بالغ بچی بوزي دا د 72 کسانو کما قافله چې د سیدنا حسین رضی الله عنه سره روانه ده دا تو ګور دي کې څوک دي مشمان دي او زنانه دي او نه بالغ بچی دي نه دا اصل کې بدغه دوکې روان کړی دی ځکه اداسي مطمئن روان دی او صحابه ورته وای هم په مدینه او هم په مکه کې چې دوکې در سره کیږي ستاده پلار سره دی قوم دوکې کړو د سیدنا علی رضی الله عنه سره دا هغه دوکې باز قوم دی مزه دوکې کوي دی خو هغه بس خپل یو دا یو اجتهاد او دا خپل په زړه کې یو د دین سره محبت او چیرې دی خلکو هم ته د دینی جذبه د خطونه لیکلې دي نو هغه خپل اجتهاد روان شوه دي صحابه کرام رضی الله عنهم هغه مجاهدین چې روم او فارس فتح کړو دا چا چې روم او فارس لخرې ماتې کړی غیب حسین رضی الله عنه یوازې پرې خوي او چې هغه ته پته وځي دا جنگ لزیدا ما شومان او زنانه به تیسارولې کنه او خپل ابو حسین رضی الله عنه تیسارولې کنه ځکه نبی علیہ السلام باندې بالغ کسان ځان سره jihad کنه پرې خو دا هغه د نیکه دین داده د حسین رضی الله عنه jihad مقیل باندې بالغ الک لبوزي پاتله ما شومان او پاتله چې کوم دی زنانه دا پیغمبر وای صحابه به واپس کول چې کوم باندې بالغ الک نه وځي واپس څنګه نو وصیت خپل نیکه د دین خلاف وکي نه دا نه د جنگ په اراده روان نه سد کو پر اسلام جنگ دی خو د کسانو تخریب کاری دا په دوکه ورته خاتونه لیکلی په دوکه راغواړي او اخر کې به ځان لبري یو واقع راغه او هر مسلمان په هغه خپه کیږي چې څه وشو او وخت الله سو ورکړه جنتي ورکړه هغه ته الله رب العالمین عظیمه مرتبه ورکړه اوس په دې باندې خفګان کو کنه مونږ په دې باندې څه کو مونږ په دې باندې او چې هغه الله اعلی مرتبه ورکړه شهادت خوري روچته مرتبه ده نو په دې بنا باندې بعضی خلک راولګي دا او دا پدې کې د ځان خپل ډرامې ور واچولې به په صحابو پسې کنځلې به په هغه پسې طعنه او په هغه پسې بدره دي تبرابازي کول
دا دروازی کلاوی کړل او د دینه یو افسانه جوړ کړل او قسمه قسم ډرامي په دینوم کوي. مونږ وایو چې د الله رب العالمین دین کم دی، مونږ به هغه دین مطابق کار کوو. دا مخکنه دا محرم د حسین رضی الله عنه د واقع وروسته راځي، یو دین مخکې مکمل شوی دی. نبی علیه السلام دی وخت دنیا نه تللی چې د حسین رضی الله عنه واقع راځي، دین کامل شوی دی. د حسین رضی الله عنه په واقع کې نه په دین کې زیاتې راغلی او نه کمی راغلی، دین پوره دی. او مونږ به د الله دین نه بدلو، مونږ به د الله دین نه بدلو. نو کله چې مونږ حدیث ته وګورو، رسول الله صلی الله علیه وسلم اول خو ګوره دا د عاشورې روژه به پخوانه د عربو به نیوله، او چې د رمضان روژې نه وي فرض شوی نبی علیه السلام به نیوله. چې رمضان روژې فرض شوي نو د دې عاشورې د روژې فرضیت منسوخ شو، بس مستحب پاتې شو. که چا ونیوله اجر دی او که وینه نیوله ګناه پې نشته دی، او د یو کال ګناه پې معاف کیږي. خو دا کله چې بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینې ته تشریف راوړو، هجرت یې وکړو، نو په دغه وخت کې چې وی قتل چې یهودیانم په مدینه کې د لسم محرم روژې نیسي، د عاشورې د ورځې عاشورا وته وایي، لسمې عاشورا وایي، لسمې ورځې ته د میاشتې لسمه ورځ عاشورا دا معنا ده. تاسوعا معنا نهمه ورځ، التاسعه او عاشورا معنا لسمه ورځ، دې ته لسمه ورځ وایي. د لسمې ورځې د محرم یهود روژې نیسي. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل تپوسی تے اکڑو دید یہودونا، ما هذا اليوم الذي تصومونه، دا کم ورز دا مانا سو وجہ دا چپا دیو ورز بانی تاسو روجہ نیسے. صحابہ کرامو نے تپوسی کچھ دیدی سو وجہ دا انصارو تے اللہ یہود والی روجہ نیسے، او نبی علیہ السلام تی پا خپلم تپوسی کچھ دی یہودونا چپا دیو ورز تاسو دا روجہ ولی نیسے. يهود ورتسوي نبي كريم صلى الله عليه وسلم توي هذا يوم عظيم دا دير لوي ورزدا او بكمل حاضر تاوي لوي ورزوي وي انجى الله فيه موسى وقومه وغرق فرعون وقومه. دا زك عظيمه ورزدا چ پدي ورز من لا لاڑ غٹ خوشالی را کڑیدا سیرا کڑیدا وقتی مر تسویلو چ نبی علیہ السلام روجہ د خوشالی ننی ولی کد غمنا مړه لکه خپل په زور وای سد غم نه کړ خوشاله نه ته خوشاله نه ځکه يهود نبي عليه السلام ته وای وای انج الله فيه موسى وقومه. من ځکه دارو جنې سوچ پدې ورځ الله زمون پیغمبر موسى عليه السلام او داغه قوم مؤمنان او بني اسرائيل ته نجات ورکړو، او پدې ورځ الله فرعون او سره د قوم نه داغه لخر غرق او تباکړو په دریابې تباکړو بحر قلزم باندې خلکو کې مشهور ده د نیل دریاب وي، رودي نیل باندې فرعون تبا کړی. دا غلطه خبره ده، د نیل دریاب نه قلزم دی، په قلزم فرعون تبا شوی دا قوم. موسی علیه السلام قوم په پوری وته، او چې پوری وته مخامخ فرعون او دا غل اخکر وته رادنه شو، غلارې خورته الله جوړې کړې وې. په دې کې یو دم په الله او بره روانې کړلې، او موسی علیه السلام او داغه مؤمنان مرګري سیل کوي، او الله فرعون سره د قوم نه تبا کړ. ډېره د خوشحالۍ خبره ده که نه ده؟ دا راته ووایه چې دومره عظیم دشمن ستا تبا کیږي، ته به خوشحالیږي که خفه کیږي به؟ او کم دشمن دی چې په کور کې الک پیدا شي مونږ تاسو خوشحاله یو که خفه یو؟ ډیر خوشحاله. دا هغه ظالم و دا فرعون چې د دې بني اسرائیلو په کور کې به الک پیدا کېده، د ده به انټیلیجنس ګرځېده، معلومات به کول، تفتیشونه به کول چې په دې کور کې ګوره زنانه حمل دی د بني اسرائیلو، ای پسې به راتله چې بچی به پیدا شو تفتیش به وکړو. کالک به د مور او د پلار او د کور د ورونو خویندو په مخ کې به ماشوم له په مرۍ چاړه راولګوله، ولالول به ورله بچي. یو کال به ژوندي پرېښود، یو کال به حلالول. دا یو کال ژوندي دی دپاره پرېښود چې بیا به هم خدمت څوک کوي، ځکه بني اسرائیل نه فرعون خدمتونه اخست، او یو کال به ذبح کول. نو چې د چا بچي هغه ذبح کړي دي، دا وړوکی دشمني که غټ دشمني؟ دا ډېر غټ دشمني چې بچي دله په چاړه ذبح کوي تورته ګوري. په دې وجه چې دا دشمن الله تبا کوو، موسی علیه السلام او دا قوم بني اسرائیل ډېر سخت خوشاله شو. نو یهود ویلې زمونږ ستاسو خوږ نبی صلی الله علیه وسلم ته چې چونکې زمونږ پیغمبر موسی علیه السلام او زمونږ قوم ته الله نجات ورکړو په دې ورځ، او زمونږ یو لوی دشمن او فرعون سره د قوم نه الله تبا کړو، مونږ د هغه خوشحالۍ د شکریې په توه دا روژه نیسو د لسم محرم. دا روژه مونږ د هغې په خوشحالۍ کې نیسو.
فصامه موسى شكرا فنحن نصومه. دارو جو موسی علیہ السلام هم نیوله د شکر او د خوشحالی په تور، موسی علیہ السلام هم د غم د وجه نیولی که د خوشحالی نه. فصامه موسی شکرا، دې ټکی ته ګوره، شکر په غم کیږي په خوشحالی؟ چې خوشحالی راشي خلک شکر وکړي کنه، چې غم راشي بیا به صبر کې، چې خوشحالی راشي شکر وکې. موسی علیہ السلام د خوشحالی د وجه نه چې الله ربانی نعمت وکړو په دې ورځ لسم محرم، نو د شکر د الله رب العالمین د شکر په تور یې روژه ونیوله. لہذا مونږ هم د خپل نبی موسی علیہ السلام تابعداري کوو، او مونږ هم د خوشحالی او د شکر په تور دا روژه نیسو. چې دا خبره نبی کریم صلی الله علیه وسلم واورېدله، فیو فرمایل فنحن احق و اولا بموسی منکم. خا منګ ډېر لایق وي، نبی علیہ السلام فرمایل چې مونږ د موسی علیہ السلام سره په دې خوشحالۍ کې ځان شریک کو، په زیاد دې چې تاسو دا خوشحالي وکړئ. یهودو ځکه یهودو خود موسی علیہ السلام نور دین پریښی و، کنه صرف دا یو خبرې راټینګې کړې وې، لکه یو پکې دا روژه وه، نور دا تورات احکام ټول شاته ورزول. لکه خپه نشئ، زمون مسلمانان چې پنځه وخته مونځ او د رمضان روژې او یو څو کارونه راټینګ کړي، نور غم او خادی او ناشته ولاړه او ټول ترتیب په خپله خوښه، داسې هغوی سره رسمي دین او یو څو کارونه یې کول، د موسی علیہ السلام په تابعدارۍ کې نورې پریښي. ذکر ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ستاسو نه مونږ ډیر لایق یو، مونږ مسلمانان چې د موسی علیہ السلام سره په دې خوشحالۍ کې ځان شریک کو، او مونږ به د خوشحالۍ د وجه نه دا روژه نیسو. خو په دې کې نبی علیہ السلام بیا وفرمایل، وی فرمایل وی چونکې یهود په دې ورځ روژه نیسي، مونږ به هم نیسو د خوشحالۍ نه چې موسی علیہ السلام په دې ورځ الله نجات ورکړو سره د مؤمنانو ملګرو. خو یاره دومره دا چې د یهودو د مشابهت نه د بچ کېدو د پاره د الله نبی فرمایل لئن بقیت الی قابل لاصومن التاسعه، کراروان کال لز ژوندې پاتې شوم نو زه به ورسره نهمه ورځم څه کومه، نهمه ورځ به روژه نیسم. ان موږ به دوه روژې ونیسو، یو خو به د موسی علیہ السلام سره د خوشحالۍ کې د شرکت په تور د شکر په تور لسم محرم، دا نه هم به ورسره دې دپاره ونیسو نه هم محرم روژه چې د یهود مخالفت راشي. دلته امام ابن تیمیه رحمت الله علیه لیکلی دی په اقتضاء الصراط المستقیم کې، دا کتاب ډیر مهم کتاب دی او موضوع یې دا د کفارو او د مشرکانو د مشابهت نه ځان ساتل، د کفار او مشرکین او د یهود نصارا او پیخی او مشابهت بنه کده موضوع دا ډیر خسته دلایل راوړي بده بند. نو دلته امام ابن تیمیه رحمت الله علیه د دې حدیث په فائده کې لیکي، وی ته وګوره زمون خوږ نبی صلی الله علیه وسلم په یو نیک عمل کې چې روجه ده په هغه کې د یهود د مشابهت نه ځان په دې طریقه بچ کړي چې غوی یو روجه نیولا او مونږ ته ویل چې سو ونیسي دوه ونیسي. نو په دې بنا باندې زما محترم ورونو، رسول الله صلی الله علیه وسلم فضیلت دا ذکر کړه او د لسم محرم د روزه چې دا روزه چا یو ونی ولا الله رب العالمین د مخکنی یو کال ګناونه معاف کړي، او دا نه هم ور سره نیول د دې د پاره په کار دی، په دې باندې اجر ملاویږي، ګناونه په معاف کیږي، ځکه روزه باندې یو روزه باندې چې الله درزا د پاره ونی سي اخلاص دی پکې غرضی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي من صام لله، من صام لله، چا چې د الله د پاره روژه ونیوله او یو ورځ روژه ونیوله د الله د پاره، الله رب العالمین به د مخ د جهنم د اور نه اویا کال لري کی، الله رب العالمین به د مخ د جهنم د اور نه څومره کال لري کی؟ سبعین خریفا، اویا کال. نو اویا کال چې انسان د جهنم د اور نه لري کیږي، دا ډیره غټه خبره ده. دا هر روژه فضیلت ده، هر روژه چې تنیسي او په هغه کې د اخلاص غرض او خاص کر د لسم محرم خو دغه فضیلت ذکر کړی چې د کال ګناهونه په معاف کیږي. نو په دې بنا باندې نه هم محرم هغه د پیر په ورځ باندې دی، لسم محرم د منګل په ورځ باندې دی. پیر او منګل سکه الله اوس چې کوم دا بل ورځ پیر دی او منګل، کوشش دا وکړي ملګري چې دا روجي ونیسي. او بل زما محترم ورونو، کم چې د جهالت کارونه دی په دې میاش کې چې خلکو د ځان نه کم تصورات جوړ کړي، دا غینې مونږ تاسو ځان وسات د دې میاش ته په خرافاتو کې ډیر خرافات دی. یو خرافه په کې دا د وختي مې درته ویل، خلک وای چې ګینه دا چرته د غم میاش ته، حالانکه دا د غم میاش نه ده، نه قران کې دا شته او نه په حدیث کې دا شته.
پاتش واقعات د غم واقعات د غم په دې دولس وړو میاشتو کې راغلي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تاریخ بر اوچت کی سیرت د خوږ نبی صلی الله علیه وسلم داسې د غم واقعات راغلي په دې دولس وړو میاشتو کې چې زمنګ تاسو خوږ نبی صلی الله علیه وسلم جړولې دي د سترګو مبارکو نه اوخ کی بېدلې دي. نو کچرته غم وې د یو واقع د وجنه مونږ غم کال په کال تازه کولې نو به خو په کار ده چې دولس وړو میاشتو زمنګ سوې غم میاشت بیا خو خوشالی رښتنه بیا خو دولس وړو میاشتو د غم دي. سیرت روچت کا نبی علیہ السلام چې کوم غزوات کړي نبی علیہ السلام ملګری شیطان شوی خوب ترې شهید شوی حمزه رضی الله عنه سید الشهدا دی د الله نبی وي زما دا تر حمزه د ټولو شهیدانو سردار دی هغه پکې شهید شوی دی د الله نبی په جړلی دی په مصعب ابن عمیر جړلی دی رضی الله عنه په نور صحابه او مرګرو پسې جړلی په مختلفو موقعو کې په مرګرو پسې قنوت نازلې ویلي چې کله کافرانو دوکه ورکړی او مرګري تی بوتلی دی بیری معونه په واقع کې چې یو قوم راغی او د نبی علیه السلام نه او یا صحابه په دوکه بوتله ځکه نبی علیه السلام عالم الغیب نو چې موږ له جیسه کسان په کار دي زمونږ په علاقه کې موږ ته درس تدریس کوي او غټ قوم هم دی خواره به کو موږ له ملګري راکئ چې موږ ته د الله رب العالمین دا دین راوخی. نبی علیه السلام ورله ملګري چان کړو چیده چیده تکړه تکړه ملګري ول ورکړه چې کوم په درس تدریس کې علما ملګري او هغه چې ورکړو په لار کې شهیدان نبی علیه السلام په عالم الغیب نو غیب خو نه پوهېد دومره غمجن شي یو میاشي په دې خلکو پسې قنوت نازله کول خیرې به کول. عکل عرنیین دا بل قوم دی دوی د نبی علیه الصلاۃ والسلام خواته راځي او د اسلام او د ایمان اقرار کوي چې موږ ایمان راوړو کلمه وای او بیا په دې باندې د مدینه آب و هوا موافقه نه راځي بدن کې چې کوم دی بیماریان پر راغی خېټې مو پړسې دي تکلیف پر راغو نبی علیه السلام صحرا ته ولېګل د نبی علیه السلام د بیت المال وخانو او هغه سره خپل شپنکیانو نبی علیه السلام د بیت المال وخان بچ دي خپل مقرر اسلامي حکومت وکنه منظم نظام ابا التصاتل کېده. نبی علیه السلام مرتوی دي کسانو ته د کلمې ویل او ظاهر کې ځان مسلمانان کړ چې تاسو لاړ شئ تاسو باندې د مدینه ابو هوا ټیک رانغه دغه صحرا ته به ورشئ ته زمونږ وخان دي زمونږ شپنکیان دي به تاسو له پی را لشي د لوخو هغه پی مسکی او د هغې متیازې مسکی د متیازې دلته د علاج په طور سکلی دي ځکه چې د وخانو په دې بولو کې یو علاج و د دغه بیماری هغه بیماری چې کوم په دوی باندې راغلی هغې علاج هم د هغې په پیو کې هم په هغه بولو کې دا استعمالوي چې ستاسو دا بدن ټیک شي هغه چې ټیک شو یو څو ورځې استعمال کړ نبی علیه السلام د نسخې مطابق ټیک شو حالانکه نبی صلی الله علیه وسلم میډیکل نه ویلې خدا د الله تر طرف نه هغه ته په هر فن کې الله ناشنا علمونه او تجربه ورکړې زموږ خوږ نبی صلی الله علیه وسلم ته چې ټیک شو ظالمان شرارت پکې راغې او یو بل سره مشورې وکړلې چې را د نبی علیه السلام د شپنکې چې کم دی دا کم چې څوکیدارۍ ته ولاړ دی دا به قتل کو د وخان ته تختو هغه شهید کو وخان یو تختو او دغه رنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا صحابه ور پسې ولېږل او راویني ول دا څومره د غم موقع وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیث کې چې ګورو ډېر غمجنو په دې باندې نور مختلف واقعات راغلي چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم لونه وفات شوی دي د الله خوږ نبی صلی الله علیه وسلم په هغه انتهایي غمجن شوی دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم بچي د اتلسو میاشتو ابراهیم د نبی علیه السلام په غیږ کې ساور کوي د نبی علیه السلام اوخ کې را روان دي او صحابه ورته د الله نبی داس دي او دا رحم دي دا ترسته اوخ کې تو یول جایز دي خسان دي او نوحي به نه نو حنا روا ده او حرام ده دا خزي جا کمی سان دی وای کنه او د غر په شانته فلانی او د غر په شانته او ته خود سی او مونږ دي چاته پری خو دا د تقدیر خلاف یو قسم احتجاج دی دا نه روا ده اوخ کې جایز دي خامخا انسان او سترګونه اوخ کې دي چې ستا یو نږدې مقرب ملګری یا رشتہ دار تان رخصتي نو دا د نبی علیہ السلام نو سی وفات شي په پسې جوړلې دي نو دغه خدای ټول سوانه میاشتې د غمونو نډکی مونږ وسکه وسر کال په غمونه را تازه کړو اسلام مونږ ته درې ورځې نه خو د غم تازه کول اجازه ته نه دی را کړې او بیا په داسې طریقه باندې غم تازه کول چې ټول امت په تکلیف کې اچي ټول مسلمانان استاد الله ستنګي ټول خلک استاد الله سره پریشان لارې او کوسي بندې د اسلام کې ورشته نه دا په دین کې نشته زموږ محترم زمنګ دین د مسلمانانو تنګول نه دي زمنګ دین مسلمان ته تکلیف رسول نه دي زمنګ دین هغه دی زمنګ خوږ نبی صلی الله علیه وسلم ته فرمایلی دي تپوست کیږي افضل مسلمان کم دی غره مسلمان کم یو دی د الله نبی زما استاد خوږ نبی صلی الله علیه وسلم جواب کې فرمایي چې غره مسلمان هغه دی
چه المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده، چه نور مسلمانان د د جبه او د لاسنا محفوظ پاتشی دا غره مسلمان، چه نه ده په جبه باندې چاته ضرر ورکی او نه ده په لاس باندې چاته ضرر ورکی. د ضرر کارون نزان سات، لا ضرر ولا ضرار فی الاسلام، د ضرر کارون په اسلام کې نشته، دې نزان ساتل پکار. مقصد دار زما محترم ورون، بعضی زمون ستاسو دا ځان ته چې مسلمانان وي او اهل سنت، ځان ته اهل سنت منه سنت او تابعدار، ځان ته اهل سنت وي. ازمن غو مولوی صاحب تاسو خپنه شي، هغه به ویل وي د اهل سنت دوه قسم دي، یو د اهل سنت په دې سین معنی شد، او یو اسی اهل سنت. نو اهل سنت چې دی هغه سی هغه د نیانو سنت، یعنی نیانو سنت کړی اهل سنت ده، اهل سنت په سنت د نبی اسلام عمل نه کوي. یو دی اهل السنه، اهل السنت هغه ته ویل کېږي چې د پیغمبر د سنت او تابعدار وي، د نبی علی السلام په سنت او عمل کوي، په جعلی دینونو په جعلی خبرو د ځان نه جوړ کړی شو خبرو باندې به عمل نه کوي. د خود نبی علی السلام نه کوم دین نقل لے، کوم سنت نقل لے، په هغه سنت به عمل کوي. دسی سنی هم دی، یو دے سنی، وہ دے سنی دے، سنی مانا سنی سنائی باتوں کے پیچھے لگنے والا، اور دلشو خبر چا سوئے لے پسی روالے سنی، یو دے سنی دنن پشد سنی چاہتا ہو چھے دے سنت و تابیداری دے نبی علیہ السلام پر سنت و عمل کے دیتا ہوئی سنی یاد سا انہوں چھے منگتا صدا غوالو چھے پر سنت و عملو پر سیدین عملو انہوں سما محترم ورنو دیر مسلمان آن دی پر دیمیاش کے ودونا نکی کنا یار ودی کې څنګه واده کې یار دا خدای غم میشه دا چا ویل تا به ما ته دا ټول قران د سر نه اخره پوری او دا د نبی علی السلام حدیث برا واخله د صحیح بخاری نه واخله تر وړو کې کتاب پوری چې هغه 40 د امام نووی د چ سلوی حدیث دی پکې او دا غینه چې لکبر لاړ شي هغه بیا عمدۃ الاحکام دی شاغینه لکبر لاړ شي بلوغ المرام دی شاغینه لکبر لاړ شي ریاض الصالحین دا غرنګ بیا مشکات او ابن ماجه او د کتب سته دی او دو امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے مخ کچکم لکلے شیو مسند احمد وغیرہ شد آغا استاز لکلے امام احمد دا ټول کتابونا تما تا چانکا او تما تا دا خبر پیدا کچھ محرم دا غم میاشتا پا دیکھو آدن دے پکارزا راروان جمع سنگ میں چرتوی علی وقتی راروان جمع بزا پا دی ممبر بیر تا توبا مباسا مو طالبا پیدا پاس اینام ام در کم دا خپل وس مطابق چلگا دا تا کمالو کڑلو دی رجب خبر دی مالا پیدا کر زما محترم ورونو او عادت د شپې هم جایز دی او د ورځې هم جایز دی. نکاح حلال نکاح نه ده، حلال نکاح ده هر وخت جایز ده. په دې باندې په اسلام کې هیڅ وخت پابندی نشته. دا پروژه کې خاصې موږ مصروف یو، لږ ټینشن راخستی یو، ځکه نه کو کنه په دې روژه کې نکاح جایز ده، واده هم جایز ده. پروژه کې چې کوم دی نکاح وکاو افطاری کې دغه ورکه کنه ولیمه روژه ماتې له خلک راوغاړه به دې ولیمه شي. روژه کې واده وکړه، محرم کې واده کوا، ته باندې چا پابندی لګولې؟ نه په قرآن کې پابندی شته، نه په حدیث کې پابندی شته. مونږ په سیدین زما محترم ورون ځان پوی نه کړو، خپه نشه. په کار ده چې مونږ د قرآن او حدیث صحیح مطالعه وکړو، د خپل دین صحیح مطالعه وکړو زما محترم ورون. او دغه رنګه د الله سبحانه وتعالی نه ورسره دا دعا وغواړو چې یا الله دا کوم دین مونږ زده کړی دی، دا ستا کتاب او ستا د خوږ نبی صلی الله علیه وسلم حدیث، مونږ ته په دې باندې د عمل کولو توفیق راک، چې الله رب العالمین مونږ ته عملی زندگی راک. نه دا چې اسې تش د خولې مسلمانان د خولې دعوی زمونږ نور، د الله رب العالمین په دین باندې مونږ نه پوهیږو. کچاره باندې هر قسم سودا را خرڅ کړه، د دین په نوم باندې هر قسم دروغ را باندې را خرڅی، مونږ ورته بس سره له قول لګیای نه، هرې خبرې ته سر مړه قوا، دلیل غواړه. د الله د کتاب او د نبی علیه السلام د حدیث نه چې ثابته وه، او د صحابه کرام رضی الله عنهم د معمول نه یو خبره ثابته وه، دا به دین ځکه دغه زمانه د دین د نزول وه. او چې په هغه وخت کې دین نه و، هغه به نن هم دین نه، چې په هغه وخت کې دین نه و، نن دین نشي کېدلی. ځکه امام مالک رحمت الله علیه به فرمایل وي، واورئ ملګرو ته به چې درس ورکو امام مالک رحمت الله علیه کوم ځای کې به درس ورکو؟ مسجد نبوي کې. شپېته کاله دا حدیث درس ورکړی امام مالک رحمت الله علیه. او چې درس به کوو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کوم قبر مبارک و،
هغه طرف ته ویلا سونیو فرمایل به عمل کرو او ری شاگردانو ته ویلی په دنیا کې د ارچا خبره غلطم کې دیشی او صحیح کې دیشی که زما خبره می غلطم کې دیشی صحیح کې دیشی چې په خپل رائے او خبره کوم مگر د دې قبر چې کوم صاحب دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم طرف ته اشاره وکړه د دې ار خبره صحیح ده د دې په یو خبره کې شک نشته دی چې کله دغه خوږ نبی علیہ السلام نه حدیث په صحیح سند راورسید بیا په کې موږ چون چرانه کوم بیا به منو او پاتې شو بل عالم مفتی صاحب مولوی صاحب امام صاحب که خبره ده دلیل په بنیاد صحیح و هو ٹھیک ده موږ به ومنو ځکه دلیل وای آیت وای حدیث وای او که خطا وا نو مجتهد که په یو خبره کې خطا مشي الله ورله وجر کوي خو موږ تاسو په خطا کې پاغه پسی نزو زما محترم دا چې خطا خبرې به نه منو نو په دې بنا باندې په دین کې تحقیق پکار دی نه دا چې موږ په پټو سترګو دا ارچا ار خبره اخلو الله رب العالمین دې موږ په صحیح دین باندې پوهی کی او الله سبحانه وتعالى دې موږ او تاسو ته په صحیح دین باندې عمل کولو توفیق راکړي اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. الله رب العالمين قرآن كريم كم تفرمي إيمان ولو دخبل الله إطاعتك أو دخبل رسول صلى الله عليه وسلم إطاعتك أو خبل أعمال مبربادوي دا آیت دلیل لے پدے چکم خبر پا قرآن کے واو منگے منو دا اللہ اطاعت شو او چکم خبر پا صحیح حدیث کے راغا او منگ دا غیخ مطابق عمل کو دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبر منل دیو اطاعت او دین اخوا دا قرآن و حدیث نا خلاف چکم عملو ندی نو کمنگو تاسو دیر رمضان ستڑے کو دا خپل اعمال برباد ولدی اللہ فرمائی ولا تبطلو اعمالکم خپل عملو نمو برباد ولدی دیکھ اشارہ دیتا عمل بہو کی زان بستڑے کی مال بم و لگے وقت بم و لگے گرمی و یخنی بم برداشت کی خو اجر بدر تن ملاوی گی پدی بنا باندې موږ تاسو بد زان ندیم نه جوړو نو پدی محرم کی ځکه بدعات او رسمونه او رواجونه کی د دین امزان ساتل پکار دی دا یو سوال راغله دی ویره د جمعې په مانزه کې چې کله امام سره زنانه مونږ کوي او بیا نو سپیکر بنشي نو د جمعې مز بدو رکاته کوي کما سپخین مز بک دا تیر جمعه تارون وره خسته دا غید الله ساوا خیند بیا منز منقطع شو غالبا دی وجن دا سوال کړي په دې خبر اول ځان پوی کوي چې د زنانه او د پارا مسجد تر اتل د الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي کوي زنانه زینو منی کوي ما منی کوي پرې چې کلاړ شي او د دین خبره بو وري خو چې کله د سړو سره اختلاط او ګډون ناراضي بیا لاره دا وجودا صفونه دي شاته لکه دلته الحمدلله خویند جدا لاره ده او بره جدا زه بل خبره دا واوري چې د جمعې مونځ په زنانه او فرض نه دی یعنی کرار نشي ګناهګار نه ده کراغه اجر شته کراغه اجر شته ځکه نبی علیه السلام فرمایي چې راغه چې اجازت غواړي اجازت ورکوي خو که نزی مانځله نو ګناهګار نه ځکه په دې باندې د جمعې مونځ او د جمعې مونځ فرض نه دی خپل کور کې د عام د ماسپخین مونځ کې خو چې اوس کله د صورت حال راغې چې دا د جمعې په مونځ کې ولاړه ده او یو د مثلا د امام اواز منقطع شو دی ته هېڅ پته ونه لګېده یا لوډ سپیکر کار پرېښوده نو په دې دوران کې دا دې زنانه دا مونځ دا به دا مونځ ختم کړي او دې نه بعد به دا د ماسپخین څلور رکاته کوي او دا عامه طریقه ده سړو دپاره هم دا حکم دی چې اوس یو کس راشي او د جمعې مونځ ته وشو او دې راځي د جمعې مانځله که یو رکات یې رالاندې کړو نو د جمعې مونځ یې رالاندې کړو خو چې دې دواړه رکاتونه دنه فوت شو لاړه د دنه مونځ یې رالاندې نه کړلو نو بیا به عام دې د ماسپخین مونځ کوي نو په کار ده که داسې چېرته مقرر شي چې د زنانو لپاره لوډ سپیکر انتظام یو یو د منقطع شي او ته هېڅ پته نه لګېږي د مونځ او نه چې کوم دی کوم مکبر وي چې په اوچت اواز باندې تکبیر وکړي او د هغې اواز واوري داسې څه سیسټم هم نه وي
نو بیا په کار دادا چې داسې خویندې هغه به عام د ماسپخین مونځ کوي. والله اعلم. صفونه برابر کوي جی، مشران له مخکې صفونه کې زیور